دا ټیک ټاک دي، دا ګنده هلکان او جینکۍ په یو بل سره ګنده خبرې کوي او دا ټولې جینکۍ او هلکانې اوري. دا اسلام دی؟ دا مسلماني ده؟ دا د بربنډتوب یو سیلاب روان دی، پیسې پې ګټي ظالمان. افسوس هغه میړله دی، بې غیرته میړله چې خپله ښځه بربنډوي او په سټیجونو یې ګډوي او ټیک ټاکونو ته یې راوباسي او پیسې پې ګټي. افسوس دی دغه بڼوا رور له چې خپلې خور باندې پیسې ګټي. افسوس دی دغې بڼوا بې غیرته زوی له چې خپله مور د هغې په مخ او د هغې په لاسونو او د هغې په ګډه او په بربنډتوب پیسې ګټي. پیسه دونه قیمتي شوه، حیا دې ورپسې پرېښوه. لور دې زناکارۍ ته وویسته، ښځه دې بربنډه کړه زناکارۍ ته دې وویسته، مور دې بربنډه کړه زناکارۍ ته. بې غیرت وله دې په ځای په پردو کوڅو کې خدمت وکړې، د دې په ځای ځان له پیوې خرڅ کړې، د دې په ځای باندې په پردو کورونو کې لوښي ووینځئ. بې خوند خو خپله حیا محفوظه کړئ. یا قبر لرئ که نه، قیامت لرئ که نه، الله پاک له به ورځئ که به نه. د دې سیلاب د بچ کېدو دپاره الحمدلله زموږ علماو دیني مدرسې جوړې کړي. دیني مدرسو کې هم 100% به ونه وایم، خو یو کم 100% چې کومې فارغ شي الحمدلله دا بیا دیندار. یو نیمه بچه ته پکې دې کې هم کېدی شي ګڼه ونډه شي. د مدرسو نه هم چې یو نیم 2% هلکان به هم کېدی شي ګډوډې، خو اکثریت 98-99% جینکۍ او هلکان به دیندار وي. نو د دیني مدرسو یو فایده دا شوه چې جینکۍ او هلکان د ګناه نه به پرې بچ شي. دلته به جینکۍ علم حاصل کړي او حیا او پرده به حاصله کړي او اخلاق به وپېژني. دویم چې کومه جینۍ نیکه شوه، جینۍ خو به سبا وادي، نو چې کم بچې د دې په غېږ کې دی، بچي نه به ملغلره جوړېږي. د هلک ورې زیات تربیت تعلق د مور سره، پلار سره ډېر کم دی. پلار غریب خو ساروزي پټول او مازدیګر را پیدا شي، پلار ساروزي مزدورۍ له مازدیګر را پیدا شي، پلار ساروزي دکان له ماښام را پیدا شي، پلار نوکرۍ له ځي ناوخته راشي. دې اړیکې بیا ستړي ماشوم چې لویېږي او د ماشوم تربیت کوي، دا ګورې مور کوي. د مور دا غېږه د بچي لومبۍ مدرسه ده. نو که مور نیکه ده او دینداره ده نو بچې به دینداره لویږي، او که مور بدعمله ده، بېدینه ده، بېلمازه ده، نو سوال نه پیدا کېږي چې بچې به دینداره او نیک ولوي شي. دا شکر دی د بناتو. دا اوس چې کوم کتاب ته مونږ ناست یو، امام بخاري رحمت الله علیه کتاب دی. دا امام بخاري را دومره لویه مرتبه ده، چا په ذریعه حاصله ده؟ د مور په ذریعه. مور یې تربیت کړی دی، مور علم ته متوجه کړی دی، او دې مور ځان سره بوته بیت الله له حج یې پیوټ کړ. یو دیو یو بل لور یو د هغه نوم احمد و. نو چې کله د حج نه فارغ شو نو د بیت هلکه دا ایکو پې بنده کړه، چې د حج نه فارغ شو نو د بیت الله ته مخامخ یې مور ودرېده. یو طرف ته دا دی دا بچې چې وروستو ته امام بخاري جوړېږي، محمد یې نوم دی، د پلار نوم اسماعیل. بل طرف ته د مور نه بل بچی دی احمد. دا بچی ورته وایي چې امام بخاري ته جوړېږي. وی مورې تا د خدای نه څه راغوښتی؟ وی د حضور پاک مبارک د احادیثو دپاره. ماشوم و پوټینې چې په سترګو ړوند شوی، مور به یې خدای ته ژړل، بکت وقت حالت الله، الله ته به یې ژړل. خدای چې کوم بچې مې قابل دی، نو الله په سترګو ړوند شو، دې به د علم خدمت څنګه وکړي، حدیث به څنګه زده کړي. نو اوده او په خوب کې حضرت ابراهیم علیه السلام ولید. نو هغې ورته ویې ولې ژاړئ؟ وی چې کوم مې قابل بچې دی او ما نیت کړی دی چې د حضور پاک د حدیثو خدمت به پرې کوم، نو په سترګو ړوند شوی. نو ابراهیم علیه السلام ولا بشارت زیری ورکړ، وی مبارک دې شه
بچی د خدای جوړ کړی دی نو چې راپاڅېده دا بچی یو کس نو خدای پاک په سترګو جوړ کړی دا صرف د مور د دعا د وجې نو چې د حج نه فارغ شو بیت الله ته ودرېد نو دې ورته مورې د الله نه دې څه له غوښتې وایي د حضور پاک د حدیثو د خدمت دپاره نو مورې حدیث خو په دې علاقه کې دی های های مورې ډېر وژړل د بیت الله په مخ کې وایي بچو همدې له مې راوستی دلته دې پرېږدم چې حدیث نه کې وایي بچې یارېږم در باندې ځکه عمر یې کم ورکوټ څوک دې ګډ وډ نه کړي څوک دې لوپر نه کړي څوک دې ونه تختې پخوا به یې هلکان تختول په منډو کې به یې خرڅول وي دا زما غلام دی ټول عمر به د بل د کور مړه یم بچې در باندې یارېږه مورې مه یارېږه مه یارېږه دې بیت الله سره ابراهیم علیه السلام خپل بچې اسماعیل علیه السلام او بیبي هاجره پرېښې وه د هغوی الله حفاظت ونه کړ زما به هم خدای کوي مورې خدای ته لاس اوچت ډېرې وچېړه او الله ته وایي یا رب افوضه الیک دا بچې تا ته سپاره په ژړا کې وایي فاحفظه بما تحفظ به عبادك الصالحین الله داسې حفاظت زمانه دی بچیو کا چې سکته د خپلو نیکانو بندګانو کې وی بچې دا په الله مې وسپارلې خو یو ارمان مې دی چې ته به علم کې نو دې باندې به کلونه لګي او د مکه او بخارا د منکر ډېر لري د ازبکستان کې د کافي د میاشتو مدار نو بچې چې ته علم حاصل کې د حدیثو پته نشته چې بیا به دې وینم او کنه جاړي مور نو د امام بخاري ورته په ژړا شو وایي مورې ما سره دقه سودا ده چې دا به زما کلونه دلته لګي چې دا حدیث ته کوم نو چې خپل وطن ته درشم د ستا دا مبارک مخ به بیا ووینم او کنه هلته یې پرېښود نو په ټوله دنیا ګرځېدلی هغه زمانه کې چې څومره دنیا وه یمن ته مصر ته شام ته مکه مدینه عراق کوفه بصره په دې ټولو وګڼئ او د رسول الله مبارک حدیث یې جمع کړل په لکونو حدیث د دې کتاب انتخاب یې دی دا د چا د برکت د مور د برکت امام احمد ابن حنبل پلار مړو د ماشوم پاتې و یتیم مور یې تربیت کړی دی د لسو لکو احادیثو حافظ دی خدای جوړ کړی دی عبدالله ابن مبارک مور او پلار دواړو لیکن زیات منت خدمت دا مور کړی عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پیرانو پیر صاحب که د هغه نه دا دومره لوی شخصیت جوړ شوی دی په خدای د مور د برکت کمال مور کې دی د دې وجې نه الله زموږ د علماو په زړونو کې واچول چې د جینکو مدرسه جوړه شي دا جینکې به سبا میندې جوړېږي نو چې دا نیکۍ دیندارۍ او د دې غېږ کې کوم بچې لویږي به دینداره چې دا د بربنډتوب نه بچي دا پردهداره شي دا قرآن خانه شي نو چې مور قرآن خانه ده او تلاوت کې یو دیندار او عالمه ده ټول کور رونق او رڼا بچي م رڼا رڼا خاوند سره ښکلی ژوند حق وپېژنې د خاوند څه حق دی د بچو څه حق دی د خواښې د سخر د لیورونو د ستر او د پردې زندګي په کور کې جوړه شي دا اوس دلته مې چې اوس که نه دا مولانا عبدالله صاحب دی سره ټول انګور لونه ټول عالمان الحمدلله خوا کې مدرسه ورته جوړه څومره فایده ده نو یو جینۍ عالمه شي ټول کور پې رڼا شي دنیا خورونو پاتې ده لرې کوه کله به موږ دنیا کې به تر څونه پورې جمع دي مالونه دي او دولت دی او کارخانې دي او ځمکې دي او بل او بل او بل ټیک ټک کټی دنیا خدای یې نه کوي ګوره رب یې نه کوي ګوره خپلو زامنو ته خپلو بچو ته خپلونو ته قرآن وښایه دین ورته وښایه د مولانا محمد طاهر صاحب د هغه ملګرو څومره ښکلې مدرسه درته جوړه کړو د دې نه به فایده اخلې ټول ملګري به که خیري دا عهد کوئ چې یو بچی دا به علم ته وباسو انشاءالله او لوڼه به دې مدرسه کې داخلوئ چې دا عالمانه جوړ شي یو سړي ما ته یو ځل ټلیفون وکړو یو ګوټو بیا څه شی ما ته یې ټلیفون وکړو
ویجی په دې نیټ یو سوال راغلی دی او جواب غواړي او چې د چا لنډي جواب او جامع معنی هغه به انعام ملاویږي سوال دا دی چې دا د ډېرو مودې کلونو خبره سوال دا دی چې دا سوال شوی دی چې د مدارس بنات د جنکو د مدرسو څه مقصد صاحب په دې خو کتابونه لیکلي کېږي جنکې نیکانې شي دیندارې شي حیا زده کړي علم زده کړي اخلاق زده کړي دا خو لنډې جواب غواړي چې د چا مختصر جواب و هغه ته به انعام ملاویږي مې ولیکه وی نه چې ته پې راله سوچ وکړه خیر دې 2-3 ورځې پس جواب را ټیم پکې مې ولیکه دونه نیمه دا واورئ نو ما ورته وی مې زموږ د بناتو د مدرسو د جنکو د مدرسو مقصد دا دی چې زموږ په لوڼو کې او زموږ په خویندو کې د بیبي فاطمې نقش پیدا شي دا کې لیکي او کذالک چې د حضرت عایشې صدیقې یو جلک پکې راشي بس دا زموږ مقصد هغسې نشي جوړی موږ د صحابو په شان نشو جوړی او زموږ ښځې د صحابیاتو په شان نشي جوړی خو یاره د هغې یو نقش به راشي یو جلک به نمایا شي بیا راته څه موده پس ټلیفون وکوي مولوي صاحب هغه انعام مې وګټل زما نه د جواب په شان ښکلی جواب پکې بل نو مې ظالم بچیه نیم انعام خو در سره زما کېږي ځکه چې نقل خو درته ما وښو خو بیا ځان غلی که تر اوسه پورې پته نه لګېدل ما تاسې ګپ لګو زموږ د جنکو د مدرسو دغه مقصد دی نن سبا ښځو سره ګورې ظلمونه هم ډېر زیات کېږي او بعضې وخت په ښځو کې هم جنجالونه نوځي په ښځو کې څومره جګړې جوړې د انګور او د خواښې او د سپیو د پیشو معامله کمې به دی چې انګور او خواښې به یو بل سره د مینې ژوند تېروي ورنه انګور د خواښې سره روانه ده خواښې د انګور سره کله د یوې غلطي کله د بلې غلطي انګور نه چې تپوس وکړې خواښې دې څنګه نه وایي هغه چیچړه بوډۍ هر وخت مې راته خاوند لمسی نیکبختې دا مه وایه ځکه دلته راغلی په دې کور کې د دې خواښې د برکته راغلی دا بوډۍ په کوڅو کې ګرځېده ته یې خوښه کړې د خپل زوی دپاره او ستا په واده دې بوډۍ څونه چورلکونه والېده هلکه وایي که نه او څونه رانجه او ګولي خاره وی بوډۍ د ځان نه جینۍ جوړه کړي ملی راټیټئ خو بیا هم د زوی په واده ګډېږي او نغارې او خانکونه وایي نو ستا باندې د کور ته یې راولې دا زوی چا راوړی دی دې بوډۍ راوړی دی نو دې د کور سرداره کړې نو هغه زړه چیچړه شوه ولې ظلم کوې ظلم به نه کوې او که د خواښې نه تپوس وکړي انګور دې څنګه ده اوهو هغې خو ځان سره ګز جبه راوړی انګور هغه خو بېلکې پیشو ده خو داسې ده خو داسې ده دا هم ظلم دی دا هم ظلم دی خپلې لور ته وګوره چې ستا لور وهدي هغې سره څوک ظلم کوي خفه کېږي که نه خفه کېږي دا هم د چا لور ده دی په ډېر لوی تکلیف لویه کړې ده ماشومه یې لوبولې ده ستا دپاره لویه کړه او دې سره ډېر لوی محنت او خواري کړې ده او بیا سره د لرګو مرګو او د کټونو د پروجونو تا کره راملېږل نو ظلم مطلب نه کړي ته ګوره چې ستا لور وادي هغې سره څوک ظلم کوي خفه کېږي که نه نو ته به هم نه دا پردی لور ده که او هغې له هم پکار نه دی چې د هغې مور سره د هغې انګور بد سلوک کوي ته خفه کېږي په خپل مور که نه دا هم د چا مور ده دا نظام به کله ټینګ کېږي دا اله چې دا زنانه په دین پوه شي بیا به خواښې انګور ته د لور په نظر ګوري او دا لور د انګور به خواښې ته د مور په نظر ګوري دا به چرې نه کوي نقصان دغه دی چې زموږ ښځې له دین نه نه دي خبر نو روزانه په کور کې جګړې وي جګړې حقوق د سر نه نه پېژنې خواښې نه یې تپوس وکړه نو بس انګور څنګه ده یاره دا په بورو غوزان ټوله شپه ټقار خېږي غوزان او بادام خوري هغه غریب چې ته غوز مات کړي نو هغه یو ټک وکړي
نو په بورو خو اوښانې اتیان هم نه خوري. نو تاسو هم ګزاره کوئ که ښځې له چې ته بادام غذا وړی بارې سادین کې ماته وي چې مور دی هغه ټقار نه وړي او چې ته د ترخ د سینې جیب کې موړی دا ډبل ښکاري د ترخ جیب کې یا د جرابې ویښ کې ولا پټ او دقه رنګې خواښ مور نه موړه که چې کیلې وړې نو چې دوه ښځې وړې دوه مور نه وړه نو بیا مور نه خفه کېږي او بیا خوشحاله او که ښځه دې وایي مور لرې یوړه په آرام کښېنه ته که دلته سردار یې زما د مور دپاره که که زه هغې نوم راوړې ته به دې کور ته نه وې راغلی زما د مور قدر عزت کوه نو ژوند به ښایسته تېرېږي ښکلی به تېرېږي دا به نه کوې نو دا بعضې خواښیانې ظلمونه کوي دا ما ته پته ده زوی ورته ولمسوي طلاقه که نو طلاق ورکړي زوی ورته بدې شي نو نیکبخت دی دا زړه پوسکی زړې پوسکی دا یې څه راوستی ده چې اوس دې بدې شي په خپل کور کې دا جورابه مخ دې نیولې ده کپه خوله دې نیولې ده اوس تینګور بدې شي دا به نه کوې دا ګناه ده دا د لور په شان به کوې ساتې او جینۍ ته م وایم جینکو ته م وایم چې په خپل حسن مه نازېږئ زه خشته یم او زه ښکلی یم چې بوډی شي پته به دې ولري بیا به دې ملا راکونډي بیا به دې په خوله کې یو غاښ خیڼي پخ پخ پکې بیا به دې د سپېمو نه تور باټینګن جوړ ظلم به هېڅ چرې نه کوې دا حسن او د عزت د خدای پناه د دې ټولو خبرو خلاصه څه ده زمانو دا ده چې دا خپلې لوڼه خویندې مدرسو کې به داخلوي بس خبره خلاصه شو مدرسو کې هم داخله کړي دوی به دین زده کړي د صحابیاتو حالات به زده کړي د خواښې به د انګور حق وپېژني او انګور به د خواښې او د سخر او د اندروریانو سره د ژوند طریقې وپېژني ښکلی ژوند به تېرېږي او به داسې رشان راني بس نو دا د بناتو مدرسې ضروري دي اوس به د دې باب او د حدیث مختصره ترجمه درته وکړم هغه طالبانو تحقیق زه نه کوم خفه کېږئ ولې چې عام دوستان په صرف نحو په ضربه یضربو څه پوهېږي او په بلاغت او په فصاحت څه پوهېږي او دقه رنګې په ربطونو څه پوهېږي او زه عامې زنانه هم ناستې دي نو عامې زنانو ته کوسم چې ردې بابل ته ربط دی بدایه او د نهایې دی معتزله دی او خوارج دی به چې دا خدای په انګریزۍ کې لګیا دی او که په پښتو کې لګیا نو په دې غریب نه پوهېږي نو مختصر غونده د دې باب معنا او د حدیث معنا به درته وکړم چې بس تاسو پې پېښ شئ امام بخاري رحمت الله علیه دا دې ته موږ باب وایو دا باب کېښوده دا ولې د دوه غرضه دي یو اصلي غرض دی یو ثانوي اصلي غرض یې رد دی په بعضې حنابلو په مسله د خلق القرآن کې خو هغه ګران دی درته نه او ثانوي غرض یې بل دی دا چې دا موږ څومره نیکۍ بدۍ کوو نو دا به د قیامت په ورځ نه تللي کېږي زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده څه ده چې دا څومره نیکۍ بدۍ کوو د قیامت په ورځ به دا وزن کېږي دا به تللي کېږي اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه واما من خفت موازینه فامه هاویه وما ادراک ما هي نار حامیه که نیکۍ درنې شو جنت دی او که ګناهونه درانه شو نو دوزخ ته به ځي هغې وی نه وزن خو په هغه څیز کې راځي هغه د طالبانو خبرې نه کوم ساده پښتو کې د یو ماده لري یو شی یو ماده نه لري ظاهري وجود نه لري ابه څنګه تلکې چې نیکي او بدي خو نه موږ ته نه ښکاري نه موږ لیدی شو نه یو د کاڼي د لوټي په شانتې ماده لري څنګه به تللی کېږي امام بخاري په غیرت کوي چې موږ عقلي سوچونه نه کوو موږ ته الله وایي وندع الموازین القسط لیوم القیامه د قیامت پر ورځ به انصاف وانه تللی ولګو موږ ته رسول الله مبارک فرمایي دوه خبرې دي ثقیلتان فی المیزان په تله کې درنې دي بس د خدای او رسول خبره او جوابونه ډېر دي خو مختصر ده چې زموږ څومره ګناهونه دي او نیکۍ دي دا موږ ته ښکاري نه دلته خو د قیامت پر ورځ به د دې خپل شکلونه او وجودونه یې ابه تله کې الله واچوي الله خپله فرمایي ووجدو ما عملو حاضره دا نیکۍ به هلته موږ ته ښکاري د دې شکلونه به یې وجودونه اجساد به یې
دغه رنګي ګناهونه په تله کې به واچي. بس دا په هغوی رد شو. بیا فرمایي چې اعمال د بني آدم و قولهم د هغې خبرې به وزن کېږي. موږ چې څه عمل او خبرې کوو وزن کېږي. ورغه اعتراضات او جوابات ما پرېښوده. بیا د قسط معنا کوي. وی وقال مجاهد چې القسطاس والعدل بالرومیه. نو دا قسطاس څه معنا؟ نو د قانون دا د شرح الغریب بالغریب. د قرآن شریف ته یو لغت شرحه د قرآن شریف په بل لغت کوي. نو سورت بني اسرائیل کې دی وزنوا بالقسطاس المستقیم ذلك خیر و احسن تأویلا. نو قسطاس عدل ته وایي، نو قسط معدل ته وایي. بیا وایي رومې ژبه کې کته وایي قرآن کې رومې ده کمې راغلي، نو شته پکې عجمي خو دا معرف شوي دي. بس عربی ته تللی دي الف لام و تنوین وغیره په داخلي. ويقال القسط مصدر المقصد. قسط وی د مقصد مصدر دی. راکوټ سوال په طالبات کوي چې مقصد په اسم فاعل د ثلاثي مزید الفی دی، د هغې مصدر په اقصاد دی نه قسط. نو جوابونه ګڼ دي خو زه به اسان جواب درته وکړم چې دلته د مصدر نه هغه مصدر مصطلح نه دی مراد، مطلق ماخذ مراد دی. نو د ثلاثي مجرد و مزید الفی رباعي د هغې